د پروګرام مصطفی خانی سره تاسو په خدمت کې حاضرم. مینوالو، دا وخت زه په میګل یونیورسيټي مونټریال کې ولاړم. دا یونیورسيټي د 2020 د ګلوبل رینکینګ مطابق په دنیا کې په 60 نمبر باندې، د شپږم نمبر باندې ټاپ یونیورسيټي ده. کینیډا ته هر کال چې کوم دی ګڼ شمېر انټرنیشنل سټوډنټس چې کوم دی د پاکستان، انډیا او د نورو ملکونو نه راځي. د یو سروې مطابق په 2019 کې 6,42,000 انټرنیشنل سټوډنټس کینیډا ته راغلي وو، او کینیډا چې کوم وو د انټرنیشنل سټوډنټس کې په دریم نمبر وو د آسټریلیا او د یو ایس نه بعد. اوس په دغه انټرنیشنل سټوډنټس کې 34% سټوډنټس چې کوم دي نو هغه انډینز دي. په 6,42,000 کې 2,19,000 سټوډنټس چې کوم هغه د انډیا نه راغلي وو، او 4,000 سټوډنټس چې کوم وو انټرنیشنل هغه د پاکستان نه راغلي وو. اوس دغه سټوډنټس چې کوم دي دا په سیلف فاینانس باندې هم راځي، په خپلو پیسو باندې هم راځي. په دې کې ګڼ شمېر سټوډنټان داسې دي چې هغه په سکالرشپ باندې هم راځي. کینیډا چې کوم دی نو ډېر ښکلی ملک دی. دلته د ایجوکیشن ډېر زیات مواقع دي، دنیا ټاپ ټاپ یونیورسيټیانې دي، او دلته کې ښه تعلیم مواقع دي، خو د هغې پیسونه ډېر زیات هایي. او چې یو سړی دلته کې د پاکستان یا انډیا نه راځي او هغه دلته سبق وایي، نو کم از کم 15-20 لاکھ روپۍ چې کوم دی د کال د هغه د پیسونو او د نورو اخراجاتو په مت کې راځي. اوس داسې هم شته د سکالرشپ په مت کې چې تاسو کولی شئ چې دلته سبق ویلی شئ او 50,000 ډالرو پورې کال تاسو اغستی شئ. په کینیډا کې ډفرنټ قسم سکالرشپ دي. اوس تاسو په انټرنیټ باندې ګورئ، اکثر ماته میسیجونه د کسانو راځي چې هغوی ته خلک چې کوم دی دوکې ورکوي، ورته وایي موږ تاسو له سکالرشپ تر کوو، اداره کوم ته 200-300 ډالر راولېږئ. یو خو د دغه سیزونو نه ځان هوشیار وساتئ چې یو سکالرشپ ته هم تاسو اپلای کوئ په کینیډا کې، نو پای کې انټری فیس نشته، لکه د هغې سره چارجز نشته، بلکې هغه ټوټلی فری وي. وہ اسکالرشپ چې کوم دی نو هغه ډیفرنٹ ٹائپ دی. خو زه بس صرف او صرف د دو ٹائپ اسکالرشپ په باره کې خبره کوم چې د ستاسو د اسانۍ لپاره ما په دو حصو کې تقسیم کړی دی. یو اسکالرشپ هغه دی چې هغه ته دلته ایڈمیشن واخلي او د ایڈمیشن نه پس اټومیټیکلی تر هغې لپاره ایلیجیبل شي، او بیا تر دې ځای کې چې کوم سټوډنټان دي او انټرنیشنل سټوډنټ چې ستا په کلاس کې څومره دي، د هغوی سره د هغې لپاره کمپټیشن کې. یو اسکالرشپ چې کوم دی هغه داسې دی چې هغه د ایډمیشن نه مخکې ته واخلې او په هغه سکالرشپ په بنیاد باندې دلته راشي، او د ټولو فاینانسز نه ته بې غمه یې، او تا تر کال د 20,000 نواله د 50,000 پورې ډالر ملاویږي، او ته دلته کې درې کاله څلور کاله څومره چې هم سره سبق ډیوریشن یې هغه وې، او تا ته د پیسو سره ټینشن نه وي. نو دغه سکالرشپ په باره کې به زیات خبره کوم، ځکه چې زموږ زیات تر سټوډنټان چې کوم دي، زموږ پښتانه سټوډنټان چې ډېر قابلان سټوډنټان دي، خو د هغوی وس نه کېږي، د وس ته وجه نه چې کوم دی دنیا په دې ټاپ یونیورسيټیانو کې هغه سبق نه وایي. د دې نه مخکې به زما دا درخواست ستاسو سره چې ویډیو د دې په دې تمه مګورئ چې دا آسان سکالرشپ دي، که تاسو کې صلاحیت وي، تاسو کمپیټنٹ وي، اکیډمیک ایکسلنس هم وي، او نور چې کوم د دې شرایط چې دا غي به ذکر کوم، نو تاسو ویډیو په خپل هم وګورئ. خو شیر یې ضرور کوي، ځکه چې که تاسو ایلیجیبل نه نو کېدای شي تاسو څوک رشتہ دار وي، تاسو دوست وي، بل یو پښتون زموږ داسې رور وي چې هغه ته دا معلومات نه وي او هغه ایلیجیبل وي، او کېدای شي د دې ویډیو کتو نه پس هغه چې کوم دی د سکالرشپ ته اپلای وکړي او دلته سبق وایي، نو دا ویډیو زیات تر زیات خپل ملګرو سره شیر کړئ. اوس د سکالرشپ په باره کې خبره کوو. د نوي انټرنیشنل سټوډنټس لپاره، خصوصا د پاکستان، انډیا او د هر ملک نه چې راځي، د هغوی لپاره یو څو قسم سکالرشپ ډېر زیات اهم دي. پای کې یو سکالرشپ چې کوم دی هغه ته 1 ایئر سکالرشپ ویل کېږي. دا سکالرشپ چې کوم دی نو د کینیډا اولنې فرانسوي ژبې والا چې کوم ګورنر جنرل هغه په نوم باندې خوده شوی دی. د دې سکالرشپ ته چې کوم دی نو کوم سټوډنټان چې په ګریجویټ سټډیز کې ایډمیشن کوي په دې یونیورسيټي کې هم او دنیا په د کینیډا په نور هم ټاپ یونیورسيټیانو کې، نو هغه ته تقریبا 50,000 ډالر پر ایئر به ملاویږي د فیس په حوالے سره، او د هغې نه علاوه د هغې هاسټل فیس چې کوم دی، د خوراک خرچه چې ده، بلکې دی چې کور ته هم لیږلی شي، لکه دا پیسې ټولې د ده دي، دا به درته ملاویږي. د دې نه علاوه یو بل سکالرشپ دی چې هغه د موجوده پرایم منسټر چې کوم دی پلار هغه هم د دې ځای پرایم منسټر تر اوسه او پیئر ایلیټ ټروډو د هغه په نوم باندې یو سکالرشپ دی. هغې کې هم تقریبا 30,000 نه 50,000 ډالر پر ایئر تاته ملاویږي، او ته خپل ګریجویټ سټډیز چې کوم دي بغیر د سټینشن نه او بغیر د فاینانشل هارډل نه کولی شي. اوس دا سکالرشپ چې کوم دي دا به تاسو اوبټین کوئ څنګه؟ د دې لپاره به تیاری څنګه کوئ؟ د ټولو نه اول ټیپ دا دی چې تاسو په خپله سرچ کوئ دا سکالرشپ. د دې لنکس چې کوم دي هغه به زه ټول د یوټیوب ویډیو په ډسکرپشن کې ورکم. تاسو به ځای په خپل خپله بزان له هیلپ کو، هیڅ څوک بس تاسو هیلپ نه کوي. یو هاف ټو هیلپ اوټ یور سیلف. ټول سیز به ګورئ او پاغه بزان پوه کوئ. موټا موټا شیزونه چې کوم دي پاغه بدل زی ایجوکیشن در کوم چې سس دغه دی، او کسا سس کوېشن ان زمانه پرسنلی کوله هم شي. وس دې سکالرشپ چې کوم دي پدې کې درې شیزونه کته کیږي، ټاپ ټاپ شیزونه. یو خدای چستا اکیډمیک ایکسلنسي، بالکل قابل سټوډنټ اے گریډ درا وړي، مطلب دې چې په خپل کلاس کې، په خپل یونیورسيټي کې، خپل کالج کې، سکول کې چې کوم دي هغه ټاپ سټوډنټ، اکیډمیک ایکسلنسي. خو د دې نه علاوه
دا سینه د چته صرف د کتاب چنجي یو مطلب د اکیډمیک ایکسلنس دی او تب د سکالرشپ غړی دی سره سره یو دوس نور سیزن داسې چې پاغه باندې داخله ډیر زیات فوکس کوي او هغه په دې سکالرشپ حاصلولو کې ډیر غټ کردار ادا کوي یو خدای چستا کمیونټي ورک سومره دی تا چې په کم معاشره کې ژوند کې کړه په سواد کې اوسېږي مردان کې اوسېږي کابل کې اوسېږي پېښور کې اوسېږي تا دغه معاشره له واپس سور کړل د خپل سبق سره سره مثلا تا یو داسې کار کړی چې هغه کمیونټي ورک سره تا کمیونټي ته پیدا رسیدل مثلا دا غي مثال داس کې دی چې تا په خپل کلی کې پیسې راغونډې کړلې د انجیو سو مدد سره دی واټر پمپ لګولې دا د زر 1500 کسانو یو کله دی هغه ته وبو ملاو شوې دا یو کمیونټي ورک ته او دا لیډرشپ سکلز هم شو کوي نو ستا کمیونټي ورک او لیډرشپ سکلز ګورو د دې علاوه د هم ګوري چې ستا ایکسترا کریکولر اکټیویټیز چې کوم دي هغه څنګه دي لکه صرف داسې نه ده چې ته به 24 غنټې کتاب ګورې او د خپل کلی لارې کوسي برته نه معلوم د سپورتس نه بنې خبر کرنٹ افیرز نه بنې خبر نو هغه په دې باندې هم فوکس کوي چې دا سټوډنټس چې کوم دي د کرنٹ افیر باندې پوي دي او کنه دي پوي او د ایکسترا کریکولر اکټیویټیز څنګه دي د پینټینګ کولې شي شاعر دي ناولي ګوري مقرر دي په دې کې دا شي خاصیت ته چې هغه د اکیډمیک ایکسلنس راول چې کوم دي هغه د سکالرشپ جوګه ګرځولې شي نو که پتا شو کې دا درې صلاحیت وي یو اکیډمیک ایکسلنس یو کمیونټي ورکس تاسو وی والنتیرز چې وته کوم ویل کې څوم په مشرق ډیر زیات دي مونږ په اختر روزه کې پیسې راغونډو فلاحي تنظیمونه هم جوړ کړی دي او مطلب دا چې د غریبانو خلکو زمونږ خلک ډیر زیات مدد کوي دغه تاسو به دې کې خولې شي د دې علاوه لیډرشپ سکلز چې کوم دي هغه داري چې ته په کلی کې راهم کې شوې د کلی مسایل چې کوم دي یا د خاريه مسایل چې دی پای کې ته کردار ادا کې د سیاسي پارټي سره یو د پلاهي تنظیم سره کار کوي دغه ستا لیډرشپ اپروچ کوي وز دا ټول شیزونه چې کوم دي د تاسو په خپل سی وی کې راولې چې کله تاسو اپلیکیشن ته اپلای کوئ نو دا به یو زبردست چیز وته ولي کوي او که کې دي شي نو د هر یو کس سره ویډیو کیمرا ور سره موبایل فون ور سره نو تاسو دا په ویډیو باندې هم راوستې شي یاره تاسو دا وخه چې ما په خپل خزو کلی کې د خزو د پاره چې کوم دي نو یو سنټر جوړ کوچ پای کې مت نن کې خو دا واغو ته روزګار مواقع ملو شو وومن امپاورمنټ شو نو دا هم یو خپ پروجیکټ دی یا تاسو وبو لګولې په کم کلو کې وبنوي او خلک بتلاو د لری نه به وبراوړي تاسو وته واټر پمپ لګو دا هم یو خپ پروجیکټ دی دا تاسو شو کیس کول شي د دې نه علاوه تاسو ونی ولګولې په خپل کلی کې یا په خپل خار کې یا په روډونو د پاس هم پولوشن ختمولو کردار ادا کو دا هم یو خپ کمیونټي ورک دا په کې شو کیس کول شي نو که تاسو تکړه قابلیت تر پکې ایکسترا کولیکرل اکټیویټیز می په سپورت کې مخ کې سایکلینګ کوي پینټینګ کوي شاعری کوي ناول نګار ری که هر څه سکل در پکی اغه سکل کمیونټي ورک او خپل اکیډمیک ایکسلنس یو ځای کوي او د سکالرشپ ته اپلای وکي او د سکالرشپ کم د 20000 نه والو د 50000 ډالر پورې دي د حاصل کړي ان شاء الله زبو پدیس کی نور هم پدیس سلسله کې ویډیو غانې کوم د 10 سټوډنټان پښتانه سټوډنټان پاکستانی سټوډنټان یا انټرنیشنل سټوډنټان چې اغه پدیس سکالرشپ راغلي دي او سکسس پورې دل تخپل سبق وای دا غوی نه به هم پښتنه کو چې اغه څنګه خپل پروسس کړو څنګه اغه کامیابی حاصل کړو ټپ او ټریکس پر سره اغه شیر کړي زه هر وخت حاضر یم کته سو کې قابلیت او تاسو غړی چې تاسو د سکالرشپ جوړی نو تاسو دې ته بالکل اپلای وکړئ که تاسو څه کوشش نه تاسو نه پوهیږئ کال می ټیکسټ می په یوټیوب باندې ماته میسج وکړئ په فیسبوک باندې زه بالکل چې جواب درکول شم جواب پدر کوم دا ویډیو ضرور د خپل ملګرو سره شیر کړئ ځکه چې زه غواړم چې زیات ته زیات خلکو ته ورسی کاغه پی ایچ ڈی کول غواړي که ماستر کول غواړي که انډر ګریډ کول غواړي او هغه کې ایکسلنس وی پاو کې قابلیت وی هغه دې خبره جوړی او دا سکالرشپ اسره ولې شي نو په کار د چې مونږ یو بل خبر کو او د دې سکالرشپونه پیدا والو ان شاء الله بیا به حاضر کم د یو بلی ویډیو سره د سکالرشپ د سلسله جاری ساتم ځکه زه غنم چې د دې نه بخل کو تډیر زیات پیدا رسی سبسکرایب د ورلډ لارجست سکالرشپ چینل